په روشاني غورځنګ کې له نرانو سره سم سم د ښځو ونډه هم زیاته ده. د پیر روشان په تعلیماتو او تبلیغاتو کې د ښځو باقاعده یو حیثیت و. هغه دا په زړه تېره کړې وه چې د ټولنې نیمه برخه چې د هغه ښځې ده، نو د ښځو روزنه چې د هغه لازمي ده، ځکه موږ ته په روزاني غورځنګ کې ډېرې نامتو ښځې په مخه راځي چې هغو د خپلې برخې کردار ترسره کړی دی، چا د مبارزې او تورې له لارې او چا د قلم له لارې او چا د تبلیغ له لارې چې کوم د پیر روشان د مسلک خاص هدف و، او چا په روزنه کې په تربیت کې د خپلو زویانو او د خپلو نورو کورنۍ وګړو ښه خوندوره روزنه کړې ده. نو ځکه دوی په روشاني غورځنګ کې په ډېر نامتو کردار سره یادیږي. که موږ وګورو نو له ښځو سره د پیر روشان تحریک چې دی هغه همیشه په ښه سلوک کې پاتې سوی دی. موږ دا ویلی سو چې د پښتنو د تاریخ دغه تحریک چې دی دا د ښځو په کردار کې هم خوندور حیثیت لري. بی بی شمسو دا یو ښځه ده، دا د پیر روشان کورواله ده. ویل کیږي چې د پیر روشان له مړینې وروسته دې لشکري او فوزي چارې چې دي په هغو کې له خپلو بچیانو سره له خپلو زامنو سره خوندوره مرسته کړې ده. دا وایي چې په تیرا کې دې د خپل زوی جلال الدین خیرالدین سره د سر لشکري په توګه مرسته کړې ده. نو دا یعنی دغې ښځې بی بی شمسو په روشاني غورځنګ کې باقاعده د خپل لشکر سپاسالاري ترسره کړې ده. تر دغه حاله پورې ویل کیږي چې د مغول دولت یا حکومت په اشاره باندې چې کله یوسفزیانو د دې درې زامن لکه شیخ عمر، دولت او خیرالدین مړه کړل او سرونه یې دې ته راوړل، نو دې د خوابدۍ پر ځای د خوښۍ اظهار وکړي چې ټول ورته حیران وو. دې ویل چې زما زامن چې دي هغه پر حقه لار مړه سوي دي او په زنا او غلا کې نه دي مړه، نو زه د دوی په مرګ باندې نه یم پښیمانه. بیا چې کله سرونه ګوري نو داسې د یوسفزیانو خواته مخ ور اړوي چې زما زویان نران ول او د نر غوندې جنګېدلي دي له تاسو سره، نو تاسو له تیغه تیر کړي دي، تاسو هم تاسو له دوی سره داسې خاص کارنامه نه ده کړې، خو زه د دوی په دغه وزلو باندې نه یم پښیمانه. دا هر څه چې سوي دي د قدرت لخوا سوي دي. نو له دې څخه د بی بی شمسو د شخصیت او د عظمت اندازه لګېدلی سي. سایره نومي ښځه هم په روشاني غورځنګ کې چې ده ډېره نامتو یاده سوې ده. ویل کیږي چې دا د بایزید روشان مریده وه او تلاوت کلام پاک چې دی دا ډېر په خواږه آواز سره دې کولی او ښکاره ذکر به دې کاوی. د دې شهرت دا و کله چې د پیر روشان مریده کیږي نو دا بیا له ښکاره عباداتو څخه لاس اخلي یا یې نه کوي د خلکو تر مخ، نو په خفي ذکر باندې مشغوله کیږي. نو دې دا نفلونه او تسبیح چې دی دا یې پرې ایښي دي، نو بیا د خلکو لخوا دا الزامونه پر لګېدلي دي چې د پیر روشان په مریدي کې چې دی هغه سړی له لارې اوړي، چپیږي، رد کیږي، مرتد کیږي. نو دې به ویل چې کله چې به هر وخت د دې سره د چا خبرې راتلې نو دې به ویل چې مخکې مې ښکاره عبادت کاوه په هغه کې ما ته ریا ښکاره کېده، اوس زه پټ ذکر کوم، په عبادت کې مې بدلون نه دی راغلی لیکن طریقه مې بدله کړې ده. نو ځکه په دې باندې دا الزامونه لګېدل د دې حیثیت چې دی هغه د یو شی مریدې په توګه د پیر روشان د مسلک د تلقین او تبلیغ په توګه ښه خوندور حیثیت لري. داسې هم ویل کیږي چې دې قرآن پاک چې دی له معنا سره زده کړی و او خپلو نورو ښځو مریدانو ته به یې د دې ترجمه او معنا کوله. که چیرې موږ وګورو میرمن علایي چې ده دا هم په روشاني غورځنګ کې یو نامتو ښځه ده. دا د جلال الدین لور ده او د پیر روشان چې ده لمسۍ ده.
او دا د شیخ عمر په زوی باندې واده وه چې اهداد نومېدی. نو د دې زوی چې و د روشانی غورځنګ نامتو شخصیت عبدالقادر، یعنی دا د عبدالقادر مور وه، او دغه رنګه یوه لور وله چې دریا خاتون نومېدله. نو د دې حیثیت چې دی هغه د صورت او سیرت له اړه دواړو خواوو څخه ښایسته یاده سوې ده، او یو سخي ښځه او مهربانه ښځه یادیږي په روشانی غورځنګ کې. په اعداد باندې ګران هم وله، او دې هر کار چې دی د اعداد په کارونو کې د اعداد هر کار چې کاوه د دې په مشوره او مرسته ترسره کاوه. دې د نسو درس کمری په شاوخوا کې یو شمیر قومونه چې دي، قبیلې چې دي، دا سره یو ځای کړي وې، او د ملي مبارزې مشري چې ده دا یې په غاړه اخیستې وه. ویل کېږي چې دې د جنگ په میدان کې هم د سپاه سالاري په توګه خپل کردار لوبولی دی، او دغه رنګه و دې ته دا حیثیت هم حاصل دی چې د یو مبارز او د زړور جنگیالي اهداد ښځه یادیږي، او په خپل هم یو زړور او جنگیالي میرمن ده د روشانی غورځنګ. او موږ ته داسې هم معلومیږي په دبستان مذاهب کې د دې او د عبدالقادر په مشرۍ کې د پښتنو د روشانی غورځنګ چې کوم جنگونه ترسره سوي دي هغه یې باقاعده دا سپاه سالاره یاده کړې ده. موږ دا ویلی سو چې اعداد چې کله مبارزې د مغولو او نورو د روشانی تحریک د مخالفینو سره ترسره کړي دي، نو ډیر ځایونه چې دي دا یې ملګری پاته سوې ده. دې چې دی د خپل تاریخ دغه حیثیت همیشه ژوندی ساتلی دی چې په ښځو کې باید دا ماده وي چې هغه یو قومي تحریک پر مخ بوځي، او ښځه که څه هم په پښتني ماحول کې په هغه زمانه کې د دې حیثیت دپاره نه قبلول کېدله، مګر دې باقاعده پر دې باندې کار کړی دی، او ښځې یې راټولې کړي دي، او د تحریک باقاعده خوندوري شخصیات چې دي هغه د دې په کردار او د دې په تبلیغ باندې رامخته سوي دي. د دې حیثیت چې دی هغه د پښتنو د روشانی غورځنګ له خوندورو نمونو څخه موږ ګڼلی سو چې دې کوم کار ترسره کړی دی د پښتنو د تحریک دپاره په روشانی غورځنګ کې د ښځو ونډه چې ده هغه یې ښه درنه کړې ده په دې اړه باندې. ویل کېږي چې کله عبدالقادر مړ سو نو عبدالرشید خان چې دی هغه شاه جهان ته دا ور وپېژندله، او شاه جهان بیا علایي عبدالرشید او څه نور روشانیانو په درناوي باندې دکن ته واستول، او هلته یې مځکې ورکړلې. دکن او برهانپور کې چې دی تر خپلې مړینې مخکې دې قادرداد ته وصیت کړی و چې زما تر مړینې وروسته به زما قبر چې دی هغه د اعداد په څنګ کې جوړه واستئ، یعنی ما به تیره له وړاستئ. نو دغسې ورسره کېږي چې کله دا مري نو د دې جسد چې دی هغه د تیرا تر علاقې پورې رسۍ او هلته یې خاورو ته سپاري. بله ښځه چې ده په روشانی غورځنګ کې بسۍ روشانۍ یادیږي، دا په کام باندې خلیله وله، د پیروشان د زوی جلال الدین ام عمر یادیږي، او د مغولو پر ضد باندې د دوی دپاره جنګېدله. د اکبر باچا لخوا له جلال الدین سره یو ځای چې دی دا قید سوې هم ده. کله چې اکبر باچا ته دا پېښېږي نو اکبر باچا چې دی هغه له دې څخه پوښتنه کوي چې ته په کام څوک یې. نو دا ورته وایي چې زه روشانی یم، زما د قبیلې نوم روشانی ده، او زه بله قبیله نه لرم. نو د باچا دا وینا چې دا ډیره خوشیږي، او د دې د روشانی تنصیب چې دی دا ورسره تړل کیږي، ځکه بیا لقب ګرځي او بسۍ روشانی چې ده په دې باندې یادیږي. مریم ثانی نومي ښځه هم په روشانی غورځنګ کې ډیره نامتو ښځه یادیږي، د عبدالکریم د پیروشانی او مرید چې دی دا د توري قبیلې خلکو وزلی و،
نو بیا هغو ته دا ویره ولوېدلې وه چې موږ یو زرګ یا یو ښه ستر شخصیت چې دی دا وزلی دی، نو داسې نه وي قیامت او مرګ چې دی دا و موږ ته ډېر دروند پرېوځي. نو د مرګ له ویرې دوی په ګډو باندې یو عبادت پیل کړی و چې نر او ښځې به ګډ سر راټولېدل او په جوماتونو کې به کښېنستل او عبادت بې کاوی. په دغه دوره کې یا په دغه حال کې یو سپینسرې ښځه هم ګډون لري. ویل کېږي چې د اقتالا په ذکر به مشغوله وله له څلوېښتو ورځو څخه پس دا چې د په حق رسېږي. نو دغه ته بیا په هغه زمانه کې چې نوم ورکول سوی دی مریم ثانی نوم ورکول سوی دی، یعنی د خپل عقیدت او خپل تبلیغ چې و هغه د روښاني غورځنګ دپاره کاوی. نو ځکه دا هم په روښاني غورځنګ کې ډېر نامتو حیثیت لري. شیخان نومي ښځه چې ده دا هم د پیر روښان په لارښوونه باندې پټ ذکر یا خفي ذکر چې دی هغه په هغه باندې بخته ښځه یادیږي، یعنی د پیر روښان له هغه مریدانو څخه چې هغه د ده په تبلیغ باندې د روښاني مسلک یا هغه سره د تصوف یا د ذکر خفي پر مخ بیول چې دی خپل ادب ګڼي. نو دې دا کار ترسره کړی دی. ویل کېږي چې یو شناخته باراخان نومي سړی چې دی د دوی کورنۍ ته ورتلی همیشه به په خندا و. یو وخت وراسي د کور ټول خلک چې دی د شیخا په کور کې چپ یا پټه خوله ناست دي. نو دا باراخان ډېر حیرانیږي چې داسې ولې کېږي. دا خو ډېره خوشحاله او خندانه کورنۍ وه، نو زما له راتګ سره به دوی نورې د خندا کیسې کولې، محفلونه به کول، اوس ولې داسې سوي؟ نو دا پوښتنه ځینې کوي چې تاسو زما په راتګ خفه یاستی او که ستاسو په کور کې یو ماتم دی یو ویر دی تاسو ما ته حال راکئ. نو دا ورته وایي چې پخوا مو مریدي نه وه اختیار کړې، نو خبرې مو هم کولې، خوراک مو هم کاوه، خندا و مجلسونه مو هم کول. د پیر روښان په مریدي کې چې دي هغه موږ له ډېرو خوړلو ډېرو څښلو خوب ډېر خوب او ډېرو خبرو څخه منع کړي یو. نو ځکه موږ د خفي ذکر له جبره دومره خاموش یو، دومره پټه خوله یو. هغه پوښتنه ځینې کړې وه چې د هغه په تبلیغاتو کې څه راځي، نو بیا دې څو خبرې ورته کړې وې چې له حرامو څخه ځان ساتل، له حلالو څخه لږ خوړل، اسراف نه کول، لږ خبرې کول، لږ ویل او زیات ذکر کول، له غافلو خلکو څخه ځان ساتل، له هغو څخه لیرې اوسېدل په دایمي توګه چې دا د خدای یادونه او دارنګ. نو دا د دې ښځې په برخه سوي دي دا تبلیغات او په روښاني غورځنګ کې ښه شهرت لري. بی بی نور خاتون بله ښځه ده. دا ویل کېږي چې د بی بی علایق شنۍ خور وه. نو دا هم ښه محترمه او ښه پوه ښځه یادیږي. ویل کېږي چې د میرزا خان انصاري دیوان یې ګرد په یاد زده و، یعنی د روښاني شاعر میرزا خان دیوان که پښتنو لوستی وي نو له دې زه اندازه کوئ چې دا دومره لوی دیوان د دې ښځې په یاد زده و. د دې مشر ورور چې و خان علي شان دا د شاهجهان په دربار کې ښه اړیکې درلوې. نو د شاهجهان او د اورنګزیب چې دی د دوی دواړو ډېر احترام کړی دی په هغه زمانه کې. د دې په مرګ باندې روښاني غورځنګ چې دی دا ډېر غمېدلی و او ډېره خوا یې بده وه. دا ډېره پرهیزګاره او غریبپاله او سخي ښځه یادیږي. حالنامه وایي چې د دې دوې لوڼه فاطمه او بی بی رابعه دا هم فاضلې ښځې وې د روښاني غورځنګ چې دا یې مور وه. نو د دې په روزلو باندې د دوی ښه خوندور تربیت هم سوی. بصري یا بصري د فرید خان د زوی درویش دادو ښځه یادیږي. د میا روښان خلیفه او د تیرا په مستوره کې اوسېدله. درویش دادو چې وی دوه زامن او یوه لور درلوده، امیر محمد یې زوی وی او شاولي یې زوی وی، شهزاده ګله چې وه دا یې لور یادیږي. نو داسې ویل کېږي چې دا د دغې بصري اولاد و، یعنی دې هم خپل کردار چې دی د ښځو په برخه کې په روښاني غورځنګ کې په ښه خوندورو خدماتو ترسره کړی دی. بی بی ایمنه چې ده دا د
ابابکر لور یادیږي او د قاضی عبدالله شزه یادیږي. نو که ورته وګورو د قاضی عبدالله شزه نو بیا د پیر روشان مور ده، یعنی د پیر روشان چې دی هغه د دې له بطنه څخه و. په روشانیان او د مغولو تاریکیان چې دی دا یو کتاب دی، په دې کې د دې نوم سم نه دی راوړل سوی. هغه وایي چې دا د محمد امین لور وله، د ابابکر پر ځای د امین لور یادوي. بهرحال زموږ تاریخ دی او زموږ څېړونکي چې څه لیکي، خو دومره خبره صحیح ده چې د دې نیکه او د قاضي عبدالله نیکه چې ول دا سره ورونه ول. دوی دواړه د لودیانو باچهي په دوره کې له وزیرستان څخه چې دي هلته اند ته تللي وو. دی په خپل ژوند کې د خپل میړه له لاسه هم سختۍ لیدلې وې او خواري یې لیدلې وې. دغه رنګه دی خپل سپېڅلی حیثیت چې دی هغه رنګه خوندور ساتلی و، او د خپل زوی ښه زبردسته تربیت یې کړی و، او د پښتانه قام د سرلوړۍ دپاره یې د پیر روشان غوندې سړی چې دی هغه لوی کړی و، او د دې په غوزي کې چې کوم تربیت دی ورکړی و هغه د پښتنو د تاریخ تر اوسه پورې ستر حیثیت چې دی هغه برقراره دی. او تر څو پورې چې پښتانه او پښتو ادب ژوندی وي، نو د دې ښځې کردار او د دې ښځې تربیت چې دی هغه به د پیر روشان له نامه سره همیشه په روشاني غورځنګ کې خوندي پاتې کیږي. که بیا ورته وګورو، بی بی رابعه هم یو ښځه ده، د میرزا خان انصاري د بی بی نور خاتون ښځې زخه لور یادیږي. دې ته هم ښه خوندور حیثیت په روشاني غورځنګ کې په برخه سوی دی. دا وایي چې الهام الله نومي سړي ته یې ورکړې وله، او چې د الله داد یعنی په رشید خان باندې چې مشهوره و زوی کېدی، دغه الهام الله بیا د الله داد د مرګ وروسته د اورنګزیب چې ده ته رشید خان لقب ورکړی و. نو بی بی رابعه سي ده، دا دومره با اثره شخصیت لري په هغه زمانه کې چې روشانیانو هر کله چې به د دې په حیثیت باندې خبرې اورېدې، نو د دې خبره به کوله. بی بی رابعه ښه با اثره او خوندور شخصیت لري. روشانیانو چې کله خپل تاریخ ته دوام ورکړی دی، دی به له هغو سره هر کله چې دی مرسته کړې ده. نو دا چې موږ ویلی سو چې دی د روشاني غورځنګ اخلاقي او علمی او د روزنې له لارې ښه خوندور حیثیت لرلی دی، او د دوی روشانیانو ښه مرسته یې کړې ده، ځکه یې نو نوم په روشاني غورځنګ کې تر اوسه پورې ژوندی دی. بی بی دریا خاتون دا وایي د بی بی علایی لور وه، چې اهداد نومي روشانۍ چې دی هغه یې پلار و. دا هم ښه کمال حیثیت لري په روشاني غورځنګ کې، او په صورت او سیرت دواړو کې وای ساری نه درلودی. دوه زامن یې درلودل چې یو قادرداد او بل مهدیداد نومېدل. دا په روشاني غورځنګ کې ښه خوندور شخصیات دي، او د دې حیثیت چې دی هغه هم په پښتو ادب کې د روشاني غورځنګ د یو ښه سترې ښځې په توګه، د یو سترې مبلغې په توګه ژوندی دی. بی بی ساره چې ده هغه هم له پیر روشان څخه چې له سنګتوی یا سنګتویي څخه مخالفانو غوښتل چې وی باسي، نو پیر روشان له خپلو پلویانو سره دا علاقه پرېښول غواړي. نو بی بی ساره چې ده هغه ډوډۍ ورته کوي چې راسه له خپل تحریک یا له خپل غړو سره زما ډوډۍ وخوره. نو چونکه هغه په تازه له باندې وي، نو په تاریخونو کې لیکل شوي دي چې پیر روشان د دې ډوډۍ نه خوري. خو بهرحال دا یو مېړنۍ او باتوره ښځه یادیږي. د دې شخصیت چې دی په دې باندې مشهوره دی چې دا د پیر روشان لاسنیوی کوي، یعنی مرید یې پاتېږي او خپل تبلیغاتو ته وده ورکوي. بی بی شهزاد ګله چې ده دا هم په روشاني غورځنګ کې یادیږي، د درویش داد لور وله، د پیر روشان مرید یادیږي. دې به هم خفي ذکر کاوی، او په دې باندې د دې نوم چې دی هغه په
روشانی غورزن کی زوندای دی دومره پردادار شزه یادیږي وای نران خو څه کوي لشزو به هم مخ پټاوي او با قاعده به دیوال ته مخ ګرځول یو په پټ مخ بناسته وا شزو ته هم مخ نشکار کاوي نو زکه په دې غورزن کی ش خوندور نوم او حیثیت مندلی دی بی بی شمسی خاتون چې دا دام د میا روشان د جلال الدین د زوی جلال الدین شزه وا دغه ش حیثیت لري وای دا د شمسی لور ولا چې د مرزا خان زوی خدای داد ته ور کړی ولا دی هم د روشانی غورزنګ په مخبیولو کې د شوزو په ونده کې خپل ښه خوندور کردار لوبولې دی او تر اوسه پورې ستر حیثیت سته بی بی فاطمه هم د روشانی غورزنګ خوندور ښځه یادیږي دا د بی بی نور خاتون لور او صاحب خان ته چې د واده سوی ولا صاحب خان د شیخ علي زوی د خدای داد لمسی کېدی او خدای داد د میا روشان چې یا د پیر روشان چې هغه اکاوي نو ځکه د دې حیثیت چې دی د یو کلم للاری او د سخاوت او همت للاری په درو سرو کې شهرت لري او تر اوسه پورې په روشانی غورزنګ کې چې دی د دې نوم ژوندی دی که بله ښځه موږ وګورو بیا دغه رنګه بی بی مبارکه چې ده هغه هم په روشانی غورزنګ کې ش خوندور حیثیت لري دا د پیروشان د خلیفه علي شیر شزوه او د پیروشان مریدی کړي وه او په خپل خفي ذکر باندې شهرت موندلی وو زلیخا نومي شزه د میاروشان د زوی نورالدین د ده کور والا او د میرزا خان انصاري مور ده میرزا خان انصاري د هیڅ تعارف محتاجه نه دی په روشانی غورزنګ کې موږ یې خوندور دیوان لرو چې پښتانه یې ولولي نو په دې کې د روشانی غورزنګ او تصوف ډیر خوندور سرکونه خوندي دي تر دغه حاله پورې به زه درته ووایم چې د ډیر شعرونه چې دي هغه پښتانه وایي او نوم د نامه ارامان بابا ورسره یادوي مګر شعرونه چې دي هغه د میرزا خان انصاري دي کله چې جلال الدین چې وایي په تیرا کې وایي او د مغول اکبر عمره آصف خان قاسم خان او نورو لشکرې پر ورغې تیرای معاصره کوي نو دلته بیا چې دي افریدي او ورکزیان چې دي هغه سره کښېني او دا فیصله کوي چې اعداد به هغو دا کړي وو چې موږ ته به دا شخصیت خامخا په لاس راکوي نو وایي چې اعداد به له خپلې مور بی بی بسۍ سره او میرزا خان انصاري مور زلیخا به مغولو ته سپارو په دې صورت باندې موږ چې دي دا تیرا محاصره چې د خلاصېدلی شي نو په دې کې دا سوي دي چې مغولو پر دوی باندې هر څه چې دي بند کړي دي او د خوراک شک هر څه ذرایات یې د هغه ورباندې بنده کړې ده نو دا خلک مجبوره سوي دي بیا دوی په لاس ورکړي دي بی بی کمال خاتون هم په روشانی غورزنګ کې خوندور حیثیت لري دا د میا روشان او د بی بی شمسو لور ده او کله چې وایي میا روشان چې په مومنځیو کې وي نو په دغه کمال خاتون کې له دغه ځایه زخه پاین خان زوی چې دی علي خان ته یې ورکړې وله دې خپل حیثیت چې دی په دغه شپو کې ښه خوندور کردار چې دی هغه ښکاره کړی دی او وایي غنیمت چې و هغه به دې وشلی چې به هر غنیمت په لاس ورغی دغه بیې پنځه برخې کولې یوه برخه به یې د روشان کورنۍ ته ورکوله او څلور برخې چې دی هغه دوی په خپلو میانو کې وشل ویشلی کمال خاتون چې ده دا د مغولو له لاسه ډیر ناتارونه هم لیدلی دي او د مغول واکمن د اکبر باچا په امر باندې له خپلو دواړو زویانو سره دا په لاهور کې قیدم پاته سوې ده کله چې جلال الدین وخت نا وخت هندوستان ته د کمال خاتون د خبر اخستلو دپاره تلی نو هلته به بیا میرزا خیرالله او میرزا جانی دواړه ورسره وو یو وخت وایي کمال خاتون یا ببکر ته ویلي وو چې د زامن مې له دې ځایه وباسه که دې وس ورسیږي نو داسې سوي وو چې ده ته کله موقعه په لاس ورځي نو د دې دواړه زویان چې دي له دې ځایه زخه باسي او خلاصوي یې مطلب دا که موږ د روشانی غورزنګ
ښه په غور باندې مطالعه وکړو، نو دا صرف د نرانو غورځنګ نه دی، په دې کې د ښځو ښه خوندوره برخه خوندي ده. تر دې حاله پورې چې ډېرې روښاني نسخې چې موږ پیدا کړي دي هغه د ښځو د پاره کاتبانو کتابت کړي دي، خصوصا د خیر البیان نسخه د بی بی خیر خاتون د پاره لیکل شوې ده. نو د دوی په دې حیثیت باندې سړی خبرېدلی سي چې دا ښځو دومره خوندور حیثیت درلود، دومره عالمانه او فاضلانه نظر یې درلود چې خپل ادبیات او خپل کتابونه چې و دا یې ضایع کېدو ته نه پرېښول. کاتبانو ته به ویل چې دا کتابونه راته کتابت کوي او دا دې اوس موږ د تاریخ خوندوره برخه ده او د دوی په نومونو باندې خوندي ده. نو د پیروشان د پښتنو دغه تحریک چې دی دا د نرانو له حیثیت سره سره ښځو ته هم ښه خوندوره ونډه ورکوي او د ښځو پر تعلیم او روزنه باندې زور ورکوي او دا د لمر غوندې روښانه دی دا تاریخ چې هیڅوک یې پټولی نسي او دا د دوی کردار چې دی په پښتو ادب او تاریخ کې خوندور حیثیت لري او خوندور ځای نیولی دی او تر څو پورې چې پښتو ادب او پښتو ادب لوستونکي وي نو دا به د دوی حیثیت چې وي، یعنی د روښاني غورځنګ د ښځو حیثیت چې وي، دا به د لمر غوندې ښکاره وي.